شروع کوم په نامه د غلا یزال شینشا د چا په یو کون کې چې د کل کائنات د کیدو اختیار دی. ګرانو کتونکو دی وخت کې ولاړم د مونډي پل باندې، په هغه پل باندې کم چې بیګا اوبو اوړې دی، دغه پل چې کم دی زموږ پاکستان حکومت جوړ کړو هغه تللی دی، او کم چې هغه شینسترګو انګریزانو جوړ کړی دی هغه په خپل ځای ولاړ دی. صرف د هغې نه دوه تنبی تللی دی، بیګا څه صورت حال او په تحصیل تنګي کې کمو علاقو ته نقصان رسېدلی دی. د دغې علاقې مقامي صحافي یحیا جان را سره ولاړ دی، کم چې بیګا ټوله شپه تقریبا دلته تیره کړې ده، دوه بجې د دې ځای نه تللی دی. د دې علاقې معلومات به د یحیا جان نالو. یحیا جان، بیګا تاسو ټول شپه تقریبا دلته تیره کړې ده، په ټاټونو پل باندې ناست وی، او کوم چې مقامي قیادت او هغه هم در سره دا راته ووایه چې بیګا دلته حالات څه وو. ډېره ډېره مننه محمود جان صاحب، او چې تاسو په دې سخت وخت کې او موږ له تنګي ته رالی نو بیا خوستا او شکریا دا کوم چې پرون داسې تاسو هم څنګه چې زمونږ سخت ورځ تیره شوه، سخت شپه تیره شوه، دغه داسې تاسو هم را سره تیره شوه. او صدر صاحب، لومبنۍ خبره خو دا ده چې لومبنۍ ډېرې زیاتې افواګانې وې، را به شو لومبنۍ افواګانو ته چې پواګانو ډېره زیاته یاره خوره کړې وه. بیا زمونږ بیگانه کومه خبره کو نو بیگانه زمونږ انتظامی په خپلو کې متفق نه وي. دلته زمونږ ای ډی سی صاحب رالیله، او ای ډی سی صاحب وی چې ډېرې زیاتې اوبه را روانې دي او ځان بچ کې او ډېر زیات نقصان دی. ورپسې پنځه منټه پس زمونږ د اریګیشن ډیو راغی، وغه وی چې بس هیڅ نشته، مطمئن اوسېږي، شکریا د الله دا کې هیڅ نشته. خلک په ډېر زیات سسپنس کې واچولې چې دا څه لوبه را. ای ډی سی صاحب وی چې حالات خراب دي، دلته زمونږ ایچ ڈی او صاحب چې اریګیشن هغه وینه حالات سم شو، حالات کنټرول شو، نورې اوبه نه راځي. خلک په هغه یاره کې ډېر پراتو، خو خبره به دوکو چې زمونږ ګیر چاپیره سره صاحب کومې علاقې دي، جوره شوه، میا صاحب ګړی شوه، بیار ګړی شوه، تولاندی شوه، سارا سنگ شو، میولې شوې، ورسره ورسره ایسوګی شو، داسې میزا ډېر علاقې دي. دا علاقې ډېرې زیاتې والی دي، او په دې علاقو کې تقریبا 700-800 پورې کورونه داسې دي چې د هغوی هر څه لو کړي دي. دا د هغوی هغه جمع پونجي وه، لوښي، کالې، جامې، پترې، ورسره ډبل بیډ، کور، څه فرنیچر، هر څه ختم کړي دي. نو موږ اوس کم خلک چې راغلي سکولونو ته، نو په سکولونو کې موږ دومره نه لرو چې دوی به یو ور وځي، اتر وځي، شپږ ورځې سار کې نه شي سارولې، ځکه چې سبا بیا وړو سکولونه دي، او دې خلکو کورونه په دوه درې میاشتې کې نه شي بخال کېدی. نو حکومت ته دا خواست کو چې دې د خلکو د پاره پرمن غم وکړي، بل دا ادارې چې کومې دي چې دوی په خپلو کې یو فیصله کوي، یو متفق شي. دلته ای ډی سی صاحب خلکو له پړه کې یاره اچي، اریګیشن والا وی سم نشته، موږ د چو منو. دلته بیګا اعلانونه وشو، شاداب کارونه، محمد زی کارونه، کډې ټولې کې کورونه مو بوړي. ایچ ڈی او صاحب راغی وی سم نشته، دا پروپیګنډا را. ای ډی سی صاحب ولاړه دی، دا حقیقت دی، د چو منو. یحیا جان، داسې څه اطلاع خو پکې نشته د مرګ جوبلی؟ او د مرګ جوبلې پکې اوسه پورې هیڅ کیجوئل ټیم نشته. ساده تبه ټوخی یا لاس دغه لږ لږ هغه کیجوئلټی د وړه غوندې شي، د کور کلي ډاکټر هم کولی شي، داسې په خپل هم کولی شي، نور سم پکې نشته. خو خارخ ډېر زیات دی، ځکه چې د سیلاب د وجې تیر ظلم خارخ او دې ظلم عوامو ته هغه سکن الرجي ډېره زیاته شوې ده. یحیا جان، ډېر لوی تعداد کې خلک دی خورا روان دي، او زموږ د پولیس رونو ته هم ډېر لوی تکلیف دی، ځکه چې هغوی غریبانه نه مغوی ته وایي چې یو خواشه د دوی د ژوند بچکولو خبره کوي، او دغه خلک بیا هم په دغه خبره باندې نه پوهېږي. څه وایې دغه خلکو ته او د پولیس دغه کارکردګۍ ته په کوم نظر ګورې؟ ما اوس د ملګري سره خبره کوله چې پرون د تنګي پولیس کومه قرباني ورکړې ده. نو موږ اکثر یو خبر لیکو چې پولیس والې سب بورې نه یي ہوتے ہیں، ټول پولیس والے ګورې خراب نه دي، تا لاس تا ټولې ګوتې یو شانتی نه دي. په پولیس کې داسې خلک هم شته چې پرون ما یو پولیس والو کته ماته وی، یحیا جانه نن مې ضرور د پنډي سیټ اپریشن وو، دلته په ډیوټۍ باندې ولاړم، قسم دې ساده ما په سترګو کې اوښکې رالې. اوبه یې نه وې څکلي، اوبه خو چې د اوبو نه ګوټ کوم څخه اوبه دي، په څه باندې وخت تېر کړم. لور سره مې رابطه نه کېږي، موبایل مې ډېر دغه نه پاس هلته پرېښې دی. د پولیس ډېره غټه قرباني کړې ده، خو بیا زموږ ډېر عوام داسې هم شته چې هغوی تماشې لپاره راځي. زه هغوی ته ویم تماشې له مه راځئ، چې دا کوم تیل دي کنه، په دغه باندې یو روټې دوه روټې، څنګه چې بیګا تنګي خلکو کومه قرباني ورکړې ده، بسترې یې وړلي دي، ډوډۍ وړلي دي، پی وړلي دي، سار خلکو چین وړلي دي. دوی له پکار دي چې دوی هم دقسې دغه تیلو پیسې بد بنیم 300 روپۍ دي، په دغه نن ډوډۍ والی اوبه والی خای سکولونو ته، میډل سکولونو ته، پرایمري سکولونو ته یوسي، هغه خویان دي دقسې سرتورې پرتې دي.
ډیره مننه کوو یا جانه کتون کو دا د مونډي هغه صورتحال دغه پل تاسو ته موږ ووی چې کوم خلک کوم دی خوا په دې طرف باندې شب قدر ته تلو کوشش کوي، نو هغه خو یو خو دا تنګي او د مونډي ترمنځ چې کوم سړک دی هغه ځای په دې باندې مات شوی دی، خراب شوی دی، د تګ هیڅ لار پرې نشته. بل دا رابطه سړک او هغه سړک هم نن نشته، نو که کوم کسان په دې طرف باندې د سفر کولو کوشش کوي شب قدر ته ځي یا بل طرف ته په دې سړک باندې او په دې پل باندې هغوی تلو کوشش کوي، نو هغوی د دې طرف ته بالکل را دي. عام ولس ته زمونږ دغه درخواست دی چې تاسو تماشو لمره دی څنګه چې یحیی جان ووی چې تاسو که راځی مو نو بیا ځان سره خام خاص پاکی اوبه رالی، دلته د پاکو اوبو هم تکلیف دی، دلته د چیو د روټۍ او د دغه سیزونو هم تکلیف دی. نو دلته چې کوم خلک اوسي هغه خلکو له د دغه سیز بندوبست وکړي چې ځکه چې دغه انسانیت هم دی، دغه انسان دوستي هم ده او دغه پښتو هم ده او دغه پښتونولي ده. د دغه صورتحال نه زو بل ځای کې چې څه صورتحال یې هغه به هم ستاسو وړاندې دو. محمود جان عمرزی در نه اجازت غواړي. د لوی الله پامان.